سازش ناکام او خبره مدینه سي کولا چې دا پلیت قوم الله رب ذو الجلال ولا پلیت علاج هولو نو خبره ترازو د نوح علیه الصلاۃ والسلام قوم پلیتو الله تعالی په پلیتو علاج باندې هغه ته څور کړه شفا ورک او بیا داغه نه اخوا الله رب ذو الجلال نوح علیه الصلاۃ والسلام سره د خپل ملګرو کشته ته وخیجو او هغه سازشیان چې ټول عمر د نوح علیه الصلاۃ والسلام خلاف تدبیرونه چلول سازشونه جوړ کړیو الله تعالی تباہ او برباد کړ او په طوفان نوح سره سکړو تباہ کړو حالات نن زما او ستاره لپاره هغه خلک څه دي د عبرت و نشانه ده او په قران عظیم الشان او کلام الله کې دا غسره تذکرہ ده نو په هر حالت کې چې چام د دین اسلام خلاف سازش کړي دي الله رب ذو الجلال دغه خلق هغه څه کړی دي تباہ کړی نو چې کوم دیندار سړی دی او په دې باندې حالات واقعات راشي الله رب ذو الجلال دل شفا یو سیس ګرځي خو هغه سیس ولا ګرځي چې هغه پاکي او چې کوم پلیت قومي دغه لپاره شفا په پلیت سیس کې الله تعالی کې خو دي دا بورا به تاسو پیژنئ بورا دا وری ګلونو باندې د ګونګټ په شان شي خو په ګلونو باندې ګرځي او یو ګونګټي دا باندې ګندګي باندې ګرځي د ګندګي سره د دې کار نو دا بورا یو ځل راولګي دوی د ګونګټ توي وای ټول عمر وای په دې غشیانو په دې مردارو باندې کینی راځه نن د لزه د باغ چکر در کوم په ګلونو باندې دی لکه پرې نه ماره خپل کار ته پرې نه ماره خپل کار کوو په چمنونو ګرځه په باغونو په ګلونو ګرځه پما سکه نه ترازه کنه چکر دلر کوم د ځان سره اوچت کو باغ ته وو پډیر ګلونو باندې دا ستا وراتاو چې کله تا وراتاو او ماجیګر دې تاسو کله ټول ورځ دې چکر ولګو په باغ کې څنګه چلول دي ګونګټ نه تاسو هغه وای مړه په خوده یقین وکړه کاړو سره باندې ګلونو بوی په پوزه باندې راغلی ورته د دومره خوشبودار ګلانو دا مزیدار په دې څو خلک ډېر د لری ناراضي او تا باندې دې ما سرونه کو نه یاره سپاتولګي په دې کې قسم خوشبو نشته ښه هغه له غخيارو ابورا غخيارو یاره وته لګ دې خواراشه د دې ګونګټ دا یو وزري چې داسې له ګچت کو لاندې دي د غشيانو یو داسې ورکوټه غوندې صحیح ساغن ختی و یره کنه چې تر ځان سره په جب کې دا شی ګرځي پتا باندې د ګلاب خوشبو اثر وکي پتا باندې د ګلاب خوشبو اثر وکي ته ټول عمر باندې ګندګي کې ته ټول عمر دغه ګندګي سره وس تاس پېنی باندې شوې دي پتا باندې دا خو سیس چې کوم دی دا ګلاب د خوشبو د اثر نه کوي د دې یو مسله معلومه شو چې کله یو انسان دا په غلطو مجالسو کې کینی د غلطو خلکو سره د دین استفاستای بیا به د دین په مجلس کې دلا ناس ته ورنه ورکي بیا به یو خسړی خې خبرې په دې باندې اثر نه کوي بیا یو سړی دی واغه خوده مکا یو غټه نشل د نشي بلاش اقسام دي او چې کوم یو نشم کوي وس دغه نشدار سړی دا چې لاړ شي کنه هسپتال ته او کله د دغه نشدا د نشي ولا سړی اپریشن هم نو هغه باندې نشم به کار نه کوي ستنه ورته کوي یره کوی پس پوي غاو ول نه پوي کما نشانه شوینانا وجه صدا دا د غلط مجلس سره دا دښ شوی دی اوس په دې نشم کار نه کوي ځکه چې دې شراب سکلی دي د آیفون نشه شروع کړی دا د چرسو نشه شروع کړی دا وغیرہ د نور الله دې موږ ټول د داسې قسم نشونه وساتي نو بیا په دې خلکو باندې هغه ډاکټري نشه عام اثر کوي د خبرې مقصد مې دا دی او موضوع دا ده چې د مسلمان خلاف سازشونه په هر ټیم کې شي وسم کیږي او د فخوان هم شوي او پیغمبران چې مقرب خلک داغو خلاف شوي دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله مدینه منوره کې وو د خیبر يهوديان ورته سازش جوړ او ورته وی دا څه کو چې د دې خلاف د دې پیغمبر خلاف سازش جوړو په طریقه ځان خلاصو دا خو چې راغلو زمون خدا سوچ فکر چې په مدینه منوره باندې کال او قبل کال
زمونږ مشري ده، زمونږ تسلط دی، او هغه مشري او تسلط او هغه عزت وغیره دا ټول پیغمبر ته حاصل شي. نو راي وستل او یو زنانه وا هغه له پیسې ورکړي، یو يهودانه وا او ورته وی دا څه وکا دی پیغمبر له تر وټي وکا دعوت وکا او پر وټي کې ولخم مکمل او خطیسترین زهر هغه ورکا چې دا پیغمبر است وفات شي. هغه زنانه نبی عليه الصلاه والسلام له دعوت وکړ. نبی عليه السلام خو بلار چا دعوت قبل نبی عليه الصلاه والسلام ورکلاړو چې کله مدعو شو او د دعوت د غروټي خوړلا په هغه روټي کې ورته زهر میلاو شو، دومره تیزترین زهر چې نبی عليه الصلاه والسلام خلی ته نوړی داسې ویوړه او د خلی نه بیر تراوتو کړه. جبريل عليه الصلاه والسلام ورته ویل الله رسول زهر دې کې چې ویل. نو چې کله توکلا زنانه ورته وی ولید الله رسوله ولید توکلا وای په دې روټي کې زهر دي. هغه زنانه وی بیا ورته نبی عليه السلام وای د الله باندې ظالمه تایله بل مال زار را کول. هغه وای د الله رسول د الله په ذات قسم چې ته ما معلومه ولې چې ته صحیح پیغمبر یو کني کچیر ته دا صحیح پیغمبر دي ته په پته ولګي چې په دې روټي کې زهر دي او کچیر ته نه نو دې ته په پته ونه لګي. لہذا چې درته پته ولګي دلا زمانه علاوه بل چاته پته نه و ته صحیح پیغمبر ما ته کلمه وای چې مسلمان شې. مسلمانه خوشو د غزنانا خود نبی علی السلام سره په دې روټي کې یو صحابي هغه تی ونوړی کلی وا او هغه سوخ بعد د هغه نوړی د وجنه د غزارو د اثر د وجنه هغه شهید شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام راو غختلا زنانا وای چون کې ته مسلمان ای خود دغه صحابي په قصاص کې وته مړه کېږي، هغه قصاص کړي شو وفات شو. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته د زارو د وجنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام تم د ځن کدن پټین کې چې کم تکلیف هم د قزارو د وجنه. خو ګوره چې کله سازش ورشو د يهوديانو سازش وکړو ښکارش الله ورته خو دل چې پیغمبر استا خلاف سازش شوه. نن هم د ډیرو مسلمانانو خلاف سازشونه کیږي، خو الحمدلله هغه کم سازشیان دي هغه بیرته ښکارا کیږي. ستا خلاف هم ډیر سازشونه کیږي چې یاره دا سړی دنیوي تور ام ترقی ولکي، دا سړی علمي تور اخروی تور ام دا ترقی ونکی. خو ډیر داسې سازشیان دي چې الله رب ذوالجلال بیا ښکارا کړي. ځکه الله فرمایي ولا يحيق المكر السيء الا باهله. دا کم سړی چې بد تدبیر چاته کوي دا نه راګیری مگر خپل ځان پاغه کې راګیری. ستا دغه بد تدبیرو دا اچاته ضرر نشي رسولی. موسی علیه السلام دا الله رب ذوالجلال داسې جلیل القدر پیغمبر او چې کلیم الله ورته ویل کیږي د الله سره به خبرې اترې کولې. الله رب ذوالجلال به ور سره خبرې اترې کولې. قارون د دې خلاف سازش شروع. خو ګره چې ستا خلاف یو سړی سازش کوي دا به هم د دې بم وجوهات ښه یاره د عزت د ته میلاو د عزت ماته ولې نه میلاویږي د دې خلاف به سازش شروع. یاره دا سړی مالدار دی پیسې ور سره زما سره ولې نشته د دې خلاف بستا سازش کوي. دا سړی عزتدار دی په دې کلی علاقه کې خلک ډیر قدر او عزت کوي، یاران دوستان دي زما ولې نشته زما خلک قدر عزت ولې نه کوي د دې خلاف بستا بارے کې سازش شروع کوي. موسی علیہ السلام سره خو دنیا نه و عزت وکنه پیغمبري و او دنیا له چا سره و د قارون سره. ان مفاتحه لتنوء بالعصبه اولي القوه. د قارون د خزانو چابیان به یو مضبوط جماعت په یو څو کسانو باندې هغه داسې اوچتولې وخانو ته چې چابیان دومره وینو خزانه به څومره. خو چې کله سازش شروع کو نو د موسی علیه السلام خلاف اوله سازش څه جوړ کو یو زنانه ته پیسې ورکړي. وای چې کله موسی علیه السلام قوم ته خطاب کوي قوم ته الله تعالی وحدانیت وړاندې کوي ته په پاسېږي په دغه مجلس کې او تبا الیاذ بالله په موسی علیہ السلام باندې د بدنامۍ داغ ولګي، د بدنامۍ تور به په ولګي. چې کله موسی علیه السلام داسې قوم ته مخاطب دی خطاب کوي نارینه زنانه ورته ناشتي هغه زنانه پاسېدله وای اے خلق زه تاسو ته دې خبرې خبرداري در کوم العیاذ بالله چې دی موسی علیہ السلام زما سره بدکاری کړي دې ما ته په بد نظر کتلی
موسی علیه السلام ورته داسې وکتل چې کله ورته داسې وکتل جلیل القدر پیغمبرو